वली मा जरा भी मस्ता या दुना स्वजवी वली मा जरा भी मस्ता या दुना स्वजवी वली लिवने यम लिवने जली वने लिवने वली लिवने Come on, come on. Oh. هادي هادي دي خوراشا كمان جوين اس فن بوكي رازي د هادی سره خبرو د پاره ته سبا سحر فون وکا خمورې دا وخه بالت د شپې یولس بجې وی تاسو دا وخه غت لوته ولې پری خدا یره ما چرته پری خدا غا استاد بابا دا غي په خبرو کې راغې خزر ټیک ته ما خو غي ته په خري رزلټ ما دی مبارکي ویله سحر بکالو کم ام خپل رزلټ سلیبریټ کولو لپاره خو ته فرند سره تلی دا کني نو ته خو خبرې کنه چې هغه سمره لا پروا موډی جی نه دا ځکه ولړي آزادۍ نه ورکوم دا خو غي دومره زید کو چې په خپل پلاری اخر اومنلا جی جی ما ته بالکل اندازہ شتا د خار نه دومره لری د تلو د پاره باغی پریش په کې سمره مهنت او زید کړي هادی سدی دا سو دلتا پر اوٹے خورو سہر نالتا اوس دلتا دینا خو بخوا چی فیل شوی وی زما دا مدو راسی ارمانو چی زی یو روز یا یو شپا دا سی غن دیزے کی دا ٹرک ڈرائیورانو کمپنی انجوائی کم اور ڈینر کم یو خوستا دا گڑ وڈ ارمانو نا دومر کلو نو پس خو زما ارمان پورا شو خدر اوٹے اڈر خور کے کنے یار آس سوک چی سوڈر کول غوڑی اگا آرڈر کے آغا چکم ٹرک ڈرائیوران آرڈر کئی دال پیتی چکن کڑاہی وغیرہ دیکھو راشا ولی پریشان کیے گی رابشی اس آغا داسی دا ولیاڑی سفیدا ما تاسو ته ویلی مو چې پرمیشن ما ورکوي خو تاسو اډو زما اورې نه ساجي دې ز په بچو باندې زیاتې سختې کولو ولا نه يم دې سره بچي باغیان شي اکثر هغه هر څه خو ټیک دي خدا هادی په شان خود سره ما شومان باندې سختی پکاري زاغی لا زادي زکه نه ورکوم چې د لاسه به وزي تاسو وګوره نن مو پرمیشن ورکو کنه سبانه به روزانه د ملګرو سره د شپې د بهر تلو زید کوي نه بکي زه هغه ډېره خپې جنم ټیک تا زمام نی خوښ چې لونه داسې تر نیمې شپې پورې د کوره بهاري او غم بیا په داسې ځایونو کې خو که چېرې هغه مامه نکړې وې که نه نو هغه به نور هم زدناکه شوې وه ته تماشه کوه چې نن راشي نو د هغې شوق به پوره شوې وي
ته مورې داغه تا ته داغه د عادتونو نه خبرې دل پکار دی داغه په حق له ماته ډیره خان داز ده زګه درته وېما دا خو ګور یار موبایل ډیر زبردست یار دا ګور موبایل سټو کې نه ویره خدا ګور ګور څنګه دی سګوري دا ته کې سکول کې هغه کارخانه ده سه اسی زبردست دی دا والا راکه چې وګورو روسا غاډرم را نه دی لیټس ګو سو شو سمنا زما زړه یریږي اوس چې روټې راتلو والا ده نو تلت لو خبرې کې که تاسو روټې خوړل غواړئ اخره زه واپس زما چابی راکا هدې کې نه ده سو شو روټې خرونو بزو زه ویم چابی راکا Thank you. You welcome. خادیه نه د پاسې دلې د شپې لیټ راغلی دا ډیر لیټ خوشاله وي ډیر انجوای کړی وي هغه خاري دل خو نه ډیر زیات موډ آف او اوس په ټول ورځ نه د کمرې نه بهر راوځي نه به چا سره خبرې کوي نه به څه خوریس کی تا ورته د ناشتې ویلې نه دي نه فایده ای نشتا یو نو هر چه کلا داغی مود آفی نو بیا دا ایچ جاوم ناوری آغا دا تیرشوی زل پشان نن مغی دروازه کلاو نکا تاسو ترایو که کی دیشی ستاسو خبر اون منی؟ نت بید آدیا زور پسی ورزم گود مارننگ ماما گود مارننگ ڈیڈ گود مارننگ گود مارننگ گود مارننگ ستا بیگانی ڈینر سنگو ڈیڈی زما گفت دوم رخ ریزلٹ راغی زما واو څه چې زما لور غواړي وایا چې څومره ښه ریزلټ مې راغلی دومره به راته ګفټ هم خو ښکلې ملاویږي هادي موږ دا سوچ کوو چې ستا د کلاسونو شروع کېدو نه مخکې موږ د مشتبه خواله لاړ نه شو انګلینډ ورور خواله به مرشي ستا ټریپ هم ولګي او څنګه دې ګفټ بورینګ زه چېرته تلل خو غواړم خو لا لا نه نو ټیک ته بیا د ماما خواله لاړ شي آسټرېلیا ته زه نیا کرا ملتان ته تلل غواړم وات ملتان هادي ډیره ګرمي وي په ملتان کې او بیا لوټ شډنګم دی څنګه وخت یې رلته کې تیر بکم سو څنګه وخت یې رلته هادیا یا هادیا هادیا یا هادیا بچی دا ته سکے نور انجوئے کوم نیا بی بی سو نور تم لاستا یم دا ولی لی ونے شو سو دا اڑ دا میش ولی نور تا دم لاستی وی سو پدی اڑ کی پدی گرمے کی خو قارغانم خپل جال پری دے او تختی
اے ہستا ہو په مزغو سر وشو مزغه بده ویلی شي زرا پاس دن ناراضا زدن کې نستول نیم راغلی اے ہے نا جوړ بشي نو بیا بس تا مور سه سوچ کئ چې د ترور نه مې دومره د لور خیال و ساتلې شو زر را پاسه چې د بادام شربت تر باندې وسکم چې لګه خو تازه شي نیا بی بی زرا بادام شربت نسکم ما مال کافی جوړه کې اے ہے کافی پریدا تب هم دغه د بادام او سندرو شربت سکی چې د مازغه دی لګیږي شي س ملتان والے نیا کر آو آو مغو مغو او ډیر ډیفرنٹ قسم نیا دا د پهادیا سه شوی چې خپل چټیاں په داسې زیونه کې بربادای ملتان دلاړه زما ماسغه بالکل کار نه کوي زه خدای دلته پتم ما شومان ډیر زیات یادوله بس یاره ته خو خبرې کنه د خپل خور نه دا غي حرکتونه د دنیا نه همیشه بدل وی خیر دوه ورځې پس به واپس را رواني ته به ګوري تاسو پریشان کیږم نیا بس تومان چې را واپس به کی خدا را ته وای چې خزه دې څنګه ده کیرل بالکل ټیک ته سلام وای تاسو ته واخلا اوس خو گنڈنجم تاسو بالکل فکر مکوې ترور بی بی سبخه خستو گنڈما بس تاسو تم یو خواسته تاسو به اچا تم دان وای چې جامې وغیرہ ها واو ته فکر ولي کې ګورا ما ته د سپینې جامې ډیر خپته ده ما ته معلومه ده چې ته دا کار د گنڈلو د خپل خرچې پورا کول نه پاره کې بس ترور بی بی په تاسو مې باور دی کستا سو خپل کې سو جامې گنڈل غواړنو بیا ما ته وای زه د خپلو مینو او د ګاونډیانو جامې ګنډل نه غواړم د کاشف پلار په بدګڼي وای ولې په بدګڼي ته ولې د چا په وړاندې لاس نیسې سو خپل خواري مزدوري کین او په دې کې بد څه خبره ده ننو چې دا غ په تنخوا کې گزاره نه کیږي نو ته وکې سو تنخوا کم سي خو خلک ډیر زیات عزت کوي استاد دې کاغذ سرکاري سکولم دی خو خنخکاری چې داسې د استاد خزه دي خلکو له جامې ګنډي خصو کا مترور بی بی خرچی ډیر زیات دی گزارا نه کیږي انجم ته فکر مکوا الله به خیر کی هر سب ٹھیک شي جی Thank you.
اول خو جواب نه راکو او وسی فون بند روان دی او د اغه ز لین لاین هم خراب دی ز فون نشم کولی په هر طریقه چی کانټاکټ وسرو کا ما د ټولو کالجونو پوم را اوختی دی کم چې ټاپ کلاس کالجونی دغه اډمیشن کول دی او هغه جنې ته لګه شن پروام نشته اوس په سبا سحر ورته فون کو منو ډیر اج بجینه تا الا را پاسی دی لوری نیا به وستا سوچیا درزونا دا سنم دی داغي انجم او تاسو باغه روغواړی زپې سخ پلي کپڑے گنڈما واو ضرور ولی نا هم ننه روغواړی واو چترور بی پی ٹیلیفون رالو کنا نو ز پمنڈ منڈ رالما او گاڑی کی کیناستم جان میرا رسولو دمرا تادیرا سوا نہ کنا یو خوتر ساجدی ورندار لوری او بیا ترور بی بی خوز ډیر زیات عزت کوما ما سوچو کو چ ټول کارونه پریدما او ډومبه ستا جامیو گنڈما زما مطلب دای چ ما خام برا غلوی پکور کی سوک د پری خودو نو د کاشف پلارشتا کنا خو سحر کی اسکول کی سبق خی او بیا ما خام کی غټ یوشن خولول لارشی نا وخت کور ترازی خاته چې کوم سوټخ لیکنا نو دغه مخ کې بازار دی التیزر واخلا ما شومان کور کې یوازې دی او د کاشف پلار ته مې ویلم ندی نو تاسو هغه ته فون وکې فون ما سره نشتا رازا تاسو زما د فون وکې فون خو به یې کنا غی سره نمبر را ته وای اولی کا چرته تلی وته
زه خو تا پسې په ټول بازار کې ګرځېدمه پریشانه وم زه دلته خلک رکېږي راځه تا وګوره شپه شوه تر اوسه پورې رانغلم زما خو دا زړه درزېږي جی هغه ماشومان هم کور کې یوازې دي راغلی السلام علیکم وعلیکم سلام تا وګوره دا ستا کور والا د څومره وخت نه ستا انتظار کوي هادیه بچی سلام وکا دا تصدق حسین دی په رشته کې مې لږ لرې خورۍ کیږي السلام علیکم وعلیکم السلام ښه ده اوسې بچی زه چې کور ته ځو ماشومان یوازې دي خجی الله په امان دا دومره تعدیده صدا زه خو بهیم لږ سات کینې روټۍ به وخورې او بیا به ځې نه مننه ترورې بیا به کلی شي ښه زه نو زه به دوه درې ورځو کې ستا جامې وګنډم او راوبیلیږم داسې طریقه خو نه ده انجم بل بچې داره ښځه یې ته ماشومان په کور کې یوازې پرېږدي او ته سیلونو کولو له لاړه شي تا سره دا نه ښایي ما څه کړی وې مجبوري وه که نه داسې هم څه مجبوري وه انکار به دې کړی و څنګه مې انکار کړی وې د ساجدې ورندار دا لور ده که نه هادیه ډېره ښه جینۍ ده ته خبرې هغې ماله دوه د لون جوړې واغېستې او ماشومانو له یې د لوبو سیزونه هم واغېسته څه ضرورت و د احسان اخېستو دې کې د احسان څه خبره ده هغې راله په مینه ډالۍ راکا ملګرې مې جوړه شوه ملګرې دې جوړه شوه خپل عمر ته وګوره او د هغې وګوره او په حیثیت کې هم ډېر فرق دی پته نشته په تاسو وشو زه راپاسې زه دا واړو وده کوم زړه راته وایي چې ورګوره ورکتې نشمه د هغه سترګو همزرو سره بلد نه یمه اوس زموږ د کور ښکلا واپس بوتلو له راغلې توفیله بچې ترور جانې
یو هفته وشو مون خپل لور د ځان نه دومره وخت نه جدا کړي زمون کور خوشی کندر ښکاری ماما ډېډي تاسو خو موږ سرپرایز راکو سرپرایز هم نه درکو خو ستا نمبر بند راتلو موږ ته ها وغه د شپې ستا بوتلو ل راغلی یو بوتلولا تو فیل بچی چې اوس راغلی یې نو دوه درې ورځې تیرې کې نو بیا لاړ شي ترور جانې زه د هادي اډمیشن چرته هغونتې کالج کې کول غواړم ناوخته به شي آی وانټ چې دا چرته ټاپ کلاس کالج نه خپلې ډیګري وکړي ډیډي زه لا واپس تلل نه غواړم هفته ډېره یې که نه بچی هادي بچی ما خپل دومره ټاپ سکیجول پرېښود او ستا بوتلو له راغلم دا څنګه خبرې کوې ته هېڅ خبره نه ده هادیه بچی ته د ګرمیانو چوټیانو کې بیا دلته راشه چې واپس لاړه شم نو راځم به که نه او خو را روانې چوټیانې به هلته تېروم هادیه وټ یو سین څه مطلب را روانې چوټیانې زه به دلته نیا بیبي سره اوسېږم تاسو زما اډمیشن دلته چېرته کالج کې وکړې دا سوی لګیا ده زه یې ګورم هادی تا څه فضول زیدونه کې څو خپل کور پرېږدي او د نورو په کورونو کې اوسي ماما ډېر داسې خلک دي چې نیا نیکه کره اوسېږي ما کله کور پرېښی دی زه خو لږ وخت دلته تېرول غواړم تېر به کې خو دا ستا د سکه نیا کور نه دی هادیې بس زړه مې ولګېده دلته هادیه څنګه ستا زړه ولګېده نه خو دلته ستا څوک کمزوری شته نه ته څوک پېژنې او ګوره دلته څومره ګرمي ده دلته ستا زړه ولګېده ولګېده ماما زړه ولګېده د دې نه مخکې چې ستا د ډېډي د برداشت حد ختم شي هادیې دا بېکاره زیدونه دې ختم کا ته خبرې که نه هغه چې څومره مینه کوي که نه دومره د هغه غوسم تېزه ده داسې څه وکړم ما د کور نه وتښتېدم نشه مې شروع کړې ده او کفیل شم زه صرف دلته د اوسېدو د سبق ویلو ډیمانډ خو کوم ګوره داسې معمولي خبره نه ده دا خلک به څه وایي زه نه پردو کړو نه یتیم خانه کې یم چې خلک به خبرې کوي اوسې هم تاسو ته زما خوشحالۍ ګرانې دي که د خلکو مای ګاډ حوصله ساته بچی ماشومه ده ترور جانې د ماشومتوب هم یو حد وي ګوره بچی دا ونه ګڼې ګینې چې چېرته مونږ دا تاسو ته لمسولې ده نه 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 ترور جانې زه ډېر ښه خبر یم د ماشومتوب نه دا داسې همیشه الټه پلټه حرکتونه کوي را کوي لالا پلیز تاسو خو د نورو خلکو په شان خبرې مه کوئ چې تاسو کله عیسایانو سره واده وکړو نو تاسو دا سوچ کړو چې خلک به څه وایي هادی زه د خلکو خبره نه کوم زه د مور او پلار خبره کوم ته به هغوی پرېږدې اوسېږې به څنګه به اوسېږي هغوی تا نه بغیر چې څنګه ستاسو نه بغیر اوسېږي هادیا لالا هغوی تاسو سره مینه کوي کېدې شي زمانه هم زیاته خو تاسو هم د هغوی نه لرې او جدا اوسېږې تاسو هم خپل سټډي دلته پاکستان کې پوره کولی شوه خو تاسو بهر تک هو ګڼلو هادیا زما په خبره باندې د پوهېدو کوشش وکړه داسې نه کېږي څنګه چې ته کې اوکے مشتبہ یو ٹیک کیئر بائے بچے مشتبہ راتا وی چی پکار دا چی حادیہ سا وقت پارا پا خپل حل پریگ دو دا سی سنگ کی دیشی ساجی دے ما دا بچو پا فیوچر او پا سٹڈی کلم کمپرومائز نہ دیکھڑے پا دوم رخ انسٹیٹیوٹ کو می پی تعلیم کو دیر ٹاپ کلاس ٹیوٹرز و تما ساتھ لیو مشتبہ ما ہائر ایڈوکیشن دا پارا باہر ہو لے گو دا سی زد دی پا حکلم سوچ کوم او دا دلتا پا ملتان کی گورنمنٹ کالج کے خپل جن برباد اول غواڑی مما ہم دل تے سبق ویلے دے اور تاسو ہم ساہیوال کی ویلے دے شٹ اپ دوبارہ شتن خپل سامان پیکا ما خام مم تے دے زنا اوزو آئی ایم سوری ڈیڈی زنا شمتلی سنگ بنے سے تو یو منٹ تو فیل پلیز یو منٹ ہادی کی دیشی چی دا حویلے او ددی ماحول تاڑی را فیسینیٹ گئی خدا دا یو سو روزو خبر ادا تب په لګو روزو کې بور شي او بیا چې فیصله وکړي کنه د واپس راتلو نو نا وخت شوی بی ځکه چې یو کالج کې متا ته ایڈمیشن نه ملاویږي یو ګوینګ ټو ریجیکټډ دلته ملتان کې بکم کالج کې ایڈمیشن اخلي دلته بی بی اے نکېږي زه نه بی بی اے کول غواړم او نه ایم بی اے زه به د اردو د هیستوري سبجیکټ کې بی اے کوم ما څه خراب شوی دي ستا فور ګاډ سیک تو فیل سو نه جنې ده چې یو کار مخ کې نه دی کړی نو ولې اوس به کوي افسوس چې دا کار ما مخکې کړی وي
نن خو به مو دار وزن ندی ته کنه هادی ته دننه ځه دننه ځه تو فیل تاسو په خپل کور کې نه یې ترور بیبی که ډېرم ښه ده خو د ده زړو خیالاتو هغه به دا ګڼي چې څه اخوا دې خوا خبره ده ځکه هادیه واپس تلل نه غواړي او تاسو یې وهې او دا نوکران چې خبر شي نو په خاندان کې به خبرې خورئ زموږ بدنامي به وشي د کله نه چې پیدا شوې ده زما د صبر امتحان اخلي ما کله مجتبا سره دومره مینه نه ده کړې څومره چې ما تې سره کړې ده آی نو دیټ تو فیل خو یو تریخ کوټ بیا هم وکې مجتبا چې څه وایي په هغې عمل وکې څو ورځو لې دلته پرېږده خپله به یو څو ورځو کې بور شي په منډه به واپس را روانوي چې خپل فرینډس خپله کمره او ای سي ایس ورته میلو نه شي د کوم سپیر میسجونه را روان دي د سحر نه عشق ابتدا دي لیونې کړم نور بس کوي تر انتها پوری سبق واسته هادیا بچی دروازه کولاو کا هادیا بچی دروازه کولاو کا مور پلار دی روان دی دا غوی سری مخه خو کا دروازه کولاو کا هادیا یدا مور پلار سری خو میلاو شا کنه بچی فیل بچی خو سم نه اور لمبخ کاری ظاهره د ترور بیبی تاسو د هغې حرکتونه خو ګورئ زه خو ویم چې شرطه تا ته پیغور ونه کړي چې ستا اولاد مې بې سره کو یقین وکړه زما په کې هیڅ قصور نشته تا څنګه خبرې کوې ترور بیبی مور پلار نه بغیر څوک خبر وي د خپل اولاد د فطرت نه بس تاسو د هغې خیال ساتئ ته دومره ورځو نه دلته ده د هغې وجود خو په ما د ګل په شانتې ګران دی بس اوس راسره دا یاره ده چې چېرته څه ونه کړي انشاءالله اس به مني بس یو څو ورځو خبره ده چې سر نه پیرې کوش شي دلته د کالج اټینډ کولو نو واپس به پخپله راشي یا زه خو دا ویم چې الله دې وکړي چې همداسې وي چې نه کې په خپل کور کې خیښ کاري دا هرن خوله لږ ورکه زه ورشه ته فیل بچی خفه کیږي الله پامان ترور بیبي خپل خیال هم ساتئ او د هغې هم ورشه د الله پامان دردونم لگ کم شو تاسم ټول ورځ ستړی شي اصل کې پوړې خونی خېج او راخېج کله یو کلاس ته کله بل کلاس ته او بیا ټیوشن خولو د پاره ټول ورځ خار کې په موټر سایکل ګرځا تاسو فون راغې رې دې دا څه فضول میسجونه دي او ګوره ضروري هم کې دی شي Thank you.
خبرم چم دا خبر اسے تنکڑے ما سوگ دی تو رزی شو چ بیا بیا میسجونه کئ وسخت عذاب کی چولے کلاس کیم ہر دو منٹ پس ز تجیب نہ رو باسه مو چ کو میچ چ تزوری میسج نی او چ گوری نو اماغا بکواس شیری وی تاسو داسیو کے کنا پدی نمبر باندې رنگو کے بی گورے چ سوگ دم روزگار دی دا غپلار سر بد حرام پیسہ ډیر وی چ داسی الوزی ما ته ساجت ته کال کولو تشبینه تروس پورش پک سلویخ میسی جونا ام داغی نمبر نا السلام علیکم تاسو کله راغلی وعلیکم السلام بیگا د شپې ډیر ناوخته و تو د شوې وی ما خو ډیر ناوخته پورې ستاسو انتظار کو راتلو خو په وخت باندې خو بس هادیه خو به ودی هغې سره د میلاوېدو هم ټایم وشو اول مې زه ماما کره تللی وم او وروسته بیا هغه د نیا کره تللې وه فرناز هغه موږ سره رانغله رانغله نو تاسو خو هغې پسې تللي وئ بس هغې د راتلو نه انکار وکړو راتلو نه انکار وکړو ولې اوس د دې وجې نه خو به هغه خبرې نه خو په دې جینۍ پوه شو او نه کله د دې په خبرو باندې تو فیلم بیګا د شپې نه دومره اپسټ دی تاسو خاوند د اردو استاد دی کنه ډیره مینه کوي ما سره دا مینه کول داسې اسانه وی اخرم تا خپل زد پوره کو کنه تاسو دا زما زد نه خواهش غنې لا خود هادیم واده کول دی ټولش په درته جامې سجو ناراضي د نن نه بتا سو ما خپل ملګری غنې فرندز دا سينخ کاری چې چاته به یادو چې نن ټیچرز دی او هغه هادیه ته یادو چرته مانا خو لیونی نه جوړوې